ګلاب ګلاب ځواني مې شوه لوګي د تا نه وروستو لمبو کې مې کړه تېره زندګي د تا نه وروستو هم ته به ذمهوار یې هم به ته زما قاتل یې هم ته به ذمهوار یې هم به ته زما قاتل یې که ومې کړه جانانه خودکشي د تا نه وروستو او زما په شان په ما باندې هر څه پیکه پیکه شو سپرلو کې هم بیا نه و رنګیني د تا نه وروستو زما په شان په ما باندې هر څه پیکه پیکه شو سپرلو کې هم بیا نه و رنګیني د تا نه وروستو ځوانۍ کې مې مرګي له غاړه ځکه ورکړه یاره د ژوند په لاره نه شوم تللی بیخي د تا نه وروستو ځوانۍ کې مې مرګي له غاړه ځکه ورکړه یاره د ژوند په لاره نه شوم تللی بیخي د تا نه وروستو احساس به ورته وشي خو عمیره ته به نه یې ستا درد به ورته ښایي شاعري د تا نه وروستو او کنه یار واه عمر سلامونه ملګرو ستړي مه شئ ګلزمان بېقرار یم او د خپلې پاڼې ګلزمان بېقرار نه تاسو سره نیغ په نیغه یم په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ بې او د صحت په جامو بې قدرمنو یاده دې وي چې نن د چا خواته راغلي یو تاسو سره مو عمر صاحب سره مې هم واده کړی و چې زه به خامخا انشاءالله که ژوند ستاسو خواته درځم دا دی راغلی یم که توزو سیمې ته نو خپرونه مو را جوړه کړې ده د عمر سره راځئ تاسو ته خپله نوي شعرونه واورئ عمره یو ځلې بیا درته هرکلی او ستړي مه شئ او څه شعرونه یې ملګرو سره شریک ډېره مننه بېقرار صاحب د ټولو ناول خو تاسو ته ولی احمد ورور ته عبدالله ته چې زما خواته راغلی په خیرحالۍ وایم او مننه کومه چې ما ته م یو ځل بیا په خپل پروګرام کې ډېره زیاته مننه عمره کتونکي په تمه دي څه شعرونه ورته ډالۍ که نه وي سمه ده شعرونه به ته ووایم شعرونه به درته ووایم غزل نه وړاندې څه شعرونه دي چې د دې وخمونو د پنجرې نه نور ازاد دې شمه د دې وخمونو د پنجرې نه نور ازاد دې شمه چې ته د بل شوې په ژوند څه کوم برباد دې شمه د مداري شانتې په ګوته به دې ګټ کم ځان ته وخته شاګرد شه زه به لږ شانتې استاد دې شمه د مداري شانتې په ګوته به دې ګټ کم ځان ته وخته شاګرد شه زه به لږ شانتې استاد دې شمه ووایه زما شان د خپل ځانه غوښې خورې او که نه خالات دې څه وي عمر جانه چې رایاد دې شمه د غزل څه شعرونه دي چې ګلاب ګلاب ځواني مې شوه لوګي د تا نه وروستو ګلاب ګلاب ځواني مې شوه لوګي د تا نه وروستو لمبو کې مې کړه تېره زندګي د تا نه وروستو هم ته به ذمهوار یې هم به ته زما قاتل یې هم ته به ذمهوار یې هم به ته زما قاتل یې که ومې کړه جانانه خودکشي د تا نه وروستو او زما په شان په ما باندې هر څه پیکه پیکه شو سپرلو کې هم بیا نه و رنګیني د تا نه وروستو زما په شان په ما باندې هر څه پیکه پیکه شو سپرلو کې هم بیا نه و رنګیني د تا نه وروستو ځوانۍ کې مې مرګي له غاړه ځکه ورکړه یاره د ژوند په لاره نه شوم تللی بیخي د تا نه وروستو ځوانۍ کې مې مرګي له غاړه ځکه ورکړه یاره د ژوند په لاره نه شوم تللی بیخي د تا نه وروستو احساس به ورته وشي خو عمیره ته به نه یې ستا درد به ورته ښایي شاعري د تا نه وروستو او کنه یار واه عمر ځان ته غاویره نه شم داسې خیالات راکوي ما له ضمیر مې د یو چونګ خاورې اوقات راکوي ځان ته غاویره نه شم داسې خیالات راکوي ما له ضمیر مې د یو چونګ خاورې اوقات راکوي زه په پښتو او پښتنو باندې خپل سر ورکوم ځنې ناپوهه ډار د قید او خوالات راکوي او هغه ځان پېژني وصال د سباوون دې راکي هغه ځان پېژني وصال د سباوون دې راکي که یار د حسن د ښکلا نه لږ زکات راکوي او ما ته قدم په قدم خپله بېوسي جوړېږي ما ته قدم په قدم خپله بېوسي جوړېږي په زړه داغونه دا جوړ شوي روایات راکوي عمیره تږی د دیدار یم انکاري به نه شم که یار د سر په بدله یو ملاقات راکوي او دغه څه شعرونه د مظهر ورته ډالۍ وي چې مرۍ کې به بیا چوي زنځیر زما په شانتې راګیر دې چرته نه کي څوک تقدیر زما په شانتې مرۍ کې به بیا چوي زنځیر زما په شانتې راګیر دې چرته نه کي څوک تقدیر زما په شانتې د سپي به قدر وي خو که مین شوې ستا به نه وي په خپله به کړې ورک د ځان تاثیر زما په شانتې
واه واه یا د سپي به قدر وي خو که مین شوې ستا به نه وي په خپله به کړې ورک د ځان تاثیر زما په شانتې او زما د درد احساس به در سره هله پیدا شي زما د درد احساس به در سره هله پیدا شي سبا خو که تیاره چرته په ویر زما په شانتې ژړا کوي ګیلې په فریادونو ورته سر دی نیولی چا سینه پورې تصویر زما په شانتې واه واه یا او دغسې شعرونه چې بس زه کومه که نه مړې لیونۍ لانجې چا سره مه کوه زما په زندګۍ لانجې بس زه کومه که نه مړې لیونۍ لانجې چا سره مه کوه زما په زندګۍ لانجې بچي مې نار دي صیبه تا ته به پرې سپک ښکارم ځکه کومه په یوه روپۍ لانجې بچي مې نار دي صیبه تا ته به پرې سپک ښکارم ځکه کومه په یوه روپۍ لانجې او پکې ټوپک رسۍ ګولۍ او مجبورۍ ته ګوري پکې ټوپک رسۍ ګولۍ او مجبورۍ ته ګوري په چا دې نه راولي رب د جدایۍ لانجې ډېر ښه شعر دی بیا وایه یار پکې ټوپک رسۍ ګولۍ او مجبورۍ ته ګوري په چا دې نه راولي رب د جدایۍ لانجې خپلېږي نه خو انسانان یې کړه په شر واڼه په سر کوي د دې کم اصلي دنیاګۍ لانجې سهاره د نشې واخلي او جدا شي چرته عمر همیش را قابو کړي په ګولۍ لانجې ډېر ښه دی عمر یار واه نور څه د نه دغه دوه شعرونه وختي ملګري وویل هغې پسې رایاد شو چې هغه همزول وکړه تیاره ځي د بل ډولۍ کې سینګار یې وکړو په سلګو د آینې مخې ته او هغې ویل رانه دې وژنې دلته مه راځه بیا که دا ځل ولیدې لالا د دروازې مخې ته او د بل غزل څه شعرونه چې ګمراه شي بې غیرته په باور باندې خرڅېږي ګمراه شي بې غیرته په باور باندې خرڅېږي جذبات چې د بېوسو په بستر باندې خرڅېږي د خان او د مولا نه لږ قلار شي رب دپاره راونیسئ قاضي چې په ډالر باندې خرڅېږي د خان او د مولا نه لږ قلار شي رب دپاره راونیسئ قاضي چې په ډالر باندې خرڅېږي وطن کې چار چاپېره امن پروت دی خو حیران یم زما د قام بچي په کوم هنر باندې خرڅېږي او د نوي کول جذبات راله بس دغه پیدا راکړه عزت مو د بنګړو شان در په در باندې خرڅېږي دنیا کې د سودا او میره دغه یو رواج دی ژوندون د هر مین په یو نظر باندې خرڅېږي ډېر ښه دی عمر بل ووایم هسې رایادېږي راته چې په مخې څو خالونه ټول په شمار باندې پراته وو په مخې یې څو خالونه ټول په شمار باندې پراته وو زلفان یې ولامده په سپین رخسار باندې پراته وو او ما وی یوازې زه یم چې دنیا ته مې نظر شو زما شان ډېر بدبخته انتظار باندې پراته وو او ما هیڅ جواب ورنکړو د انکار په بدله کې حقیقت دی ما هیڅ جواب ورنکړو د انکار په بدله کې د وخت ډېر زنځیرونه په ما خوار باندې پراته وو عمر چې د دې لارې خړې خاورې ښکلولې د چا د خپو چاپونه په دې لار باندې پراته وو ډېره زیاته مننه د بیا وخت راکولو او انشاءالله که ژوند دي عمره که نه دغه خپرونې او دغه ناستې به کوو سره انشاءالله زما او ستا دغه یاري دوستي تر مرکو د شعرونو تر محدود نه ما او تا د کیمرې نه شاته شاعران یو همداسې نور ملګري صحیح ده انشاءالله ډېره زیاته مننه د وخت راکولو مو قدرمنو دغه عمر تاسو شعرونه واورېده د شعرونو څخه به تاسو ته خوند اخیستي موږ ته بالا خوند واخیستو تر راروانه خپرونه پرې خپل ګل زمان بې قرار ته ورکړي اجازت په الله سپارم تعالی په امان